السلام علیکم ستړي مو شي وخت مو په خیر من دوشنبه د لیندې څوار لسمه نه ده چې د دسمبر 15 نه چې سره سمون کړی درنو لیدل کو تاسو باندې اړول لای شو د دې مهال نن ساتا خبرې ټول دي خو خبرې ټول دا په دغه سمته کې په سیاسي اډانه کې د هواد میشتو قومونو پر ونډې د اسلامي امارت ټینګار اسلامي امارت وای د هواد ټولو میشتو قومونو ته باید په سیاسي ډګر کې برخه ورکړل شي او هغه تعصبات او هغه فتنې چې د بهرنیو اشغالګرو او دښمنانو لخوا چې په زموږ او ستاسو په منځ کې شیندل شوي دي هغه نو زموږ او ستاسو د ټولو د زړونو څخه ووځي د اسلامي امارات پر چارواکو دي د سفر بندیزونه لري کړل شي د چاروشنون کې وای ترڅو چې د امریکا او اسلامي امارات لخوا د قطر پر ژمنو عمل ونه شي بندیزونه به دوام ولري په داسې حال کې چې د دوهې تړون چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نړیوال ټولنې تر څارنې لاندې د طالبانو امریکا او حکومت لخوا لاسلیک شوی یوازینی سند دی چې د افغانانو حقوق او نړیوال قوانین تضمینوي د ډیورند دواړو غاړو پښتنو ته د تابعیت ورکړل شي سیاسي شنونکي وایي دا فرضي کرښې دواړو لورو پښتنو ته د ستونزو د حل لپاره افغانستان او پاکستان تابعیت ورکړي افغانان دي باید افغان طبیعت ورکړل شي او افغانستان تاریخ لري افغانستان 15000 کلن تاریخ لري پاکستان خو نه وي جوړ سوی دي د پاکستان طبیعت زه فکر نه کوم چې پښتانه به ومني خراغلاس اوس هم پام وکړی بشپړ خبرونو ته زه صفی الله منطقی یم د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد متحده عربي اماراتو ته په خپل سفر کې د یاد هیواد د دولت له رئیس سره لیده کاته ترسره کړي دي له دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلی دي چې په دغه کتنه کې د دوه اړخیزو همکاریو پر پراختیا او پر یو شمیر نورو مهمو مسایلو هم خبری شوی دی په ورته مهال د دفاع سرپرست وزیر په اماراتو کې له میشتو افغانانو سره هم لیده کاته کړی دي او د ټولو افغانانو ترمنځ پر زغم اتحاد او یووالی ټینګار کړی دی د دې ترڅنګ انس حقانی وایي چې افغانستان تازه له یوه بحراني حالت څخه وتلی او اوس پکې بشپړ امنیت تامین دی له دې سره هم مهاله د چارو شنونکي متحده عربي اماراتو ته د ملي دفاع سرپرست وزیر سفر ارزښت لرونکی ګڼي د اسلامی امارت دفاع وزارت وایي ټولو قومونو ته باید په سیاست کې برخه ورکړل شي د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد چې دا مهال متحده عربي اماراتو په سفر دی د یاد هیواد د دولت له رئیس شیخ محمد بن زید النهیان سره کتلي له دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په دغه کتنه کې د دوه اړخیزو همکاریو پر پراختیا او یو شمیر نورو مهمو مسایلو خبرې وشوې په ورته مهال د دفاع سرپرست وزیر په اماراتو کې له میشتو افغانانو سره هم کتلي او د ټولو افغان نانو ترمنز پر زغم اتحاد او یوالی د ټینګار کړی او هغه تعصبات او هغه فتنې چې د بهرنیو اشغالګرو او دښمنانو لخوا چې په زموږ او ستاسو په منځ کې شیندل شوي دي هغه نو زموږ او ستاسو د ټولو د زړونو څخه ووځي څوک چې د افغانستان دی د افغانستان وګړی دی زما مسلمان ورور دی هغه که د هر ولایت هر سمت او هرې ژبې هغه که پښتون دی که ازبک دی که هزاره دی که ترکمن دی که تاجک دی که بلوڅ دی که پشهي دی که عرب دی که بل دی که بل دی دا تبعیض باید د ذهنو څخه وباسو او د خپل نوي نسل ته باید په ذهن کې دا وکښېنو لدی سره هم مهاله د چارو شنون کې عربي متحده اماراتو ته د نوموړي سفر خورا مهم ګڼي او زیاتوي ممکن دا سفر د هیواد روانو حالاتو کې بدلون راولي اگر افغانستان در انزوا قرار بگیره مسئول هیچ کس نیست
مخصوصاً به ضرر مردم افغانستان است. پس این دید و بازدیدها هر کدامش اهمیت خود داره که در اوج بین طرفین افهام و تفهیم شود و گره از کار افغانستان گشوده شود. د دې ترڅنګ انس حقانی په متحده عربی اماراتو کې ویلي افغانستان تازه لا یو بحراني حالت څخه وتلی او اوس پکې بشپړ امنیت حاکم دی. موږ له یو لوی بحراني حالت څخه راوتلي ټول افغانستان وروسته له څلوېښت کلن بحراني حالت څخه الحمدلله امنیت په ټول افغانستان قایم دی. شپې ته کولی شي دوه بجې د یو خوند نه بل خوند هېواد ته لاړ شي، خو بیا هم ډېر دښمنان پټ او ښکاره په کمین کې ناست دي، هم د تبلیغاتو کوشش کوي او هم د وطن د امنیت او د ولسونو د زور کوشش کوي. ډېر چیلنجونه اوس هم زموږ په مخ کې شته، ډېرې ستونزې شته، موږ په دې باندې قایم یو چې ستونزې شته، خو لکه مخکې چې ما وویل د هغې لپاره په ګډه کار کوو چې هغه ستونزې په ګډه حل. ملا یعقوب مجاهد په دې ناسته کې په خلکو هم غږ وکړ چې د هغو کسانو پر وړاندې ودرېږي چې د ده په وینا د ملي ګټو ضد دي او بهرنۍ اجنډاوې پلي کوي. مولوي محمد یعقوب مجاهد وړمه ورځ د یو پلاوي په مشرۍ متحده عربي اماراتو ته سفر کړی. ټاکل شوی چې نوموړی به د دغه سفر پر مهال د یاد هیواد له بېلابېلو نورو مشرانو سره هم وګوري. د اسلامی امارت پر چارواکو د سفر بندیزونه ظالمانه او نه عادلانه کړنه. د اسلامی امارت د نړیوالې ټولنې لخوا د حکومت د لوړ پوړو چارواکو پر سفرونو د بندیزونو روان ساتل یوه ظالمانه او نه عادلانه کړنه بولی. د اسلامی امارت مرستیال ویان په هیواد کې شته ستونزې د امریکا او نړیوالې ټولنې لخوا د افغانستان پر نوی حکومت د لګول شوو ناعادلانه بندیزونه له کبله بولي او ټینګار کوي چې که نړۍ وغواړي له اسلامي امارت سره اړیکې ولري باید ټول بندیزونه لرې کړي. همداراز د چارو شنونکي وایي تر څو چې اسلامي امارت د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب نه وي ورکړی، نړۍ به یې په رسمیت سره ونه پیژني او نه به هم پر دوی لګېدلي بندیزونه لرې کړي. نړیوال دی د اسلامي امارت پر چارواکو لګیدلي بندیزونه لیرې کړي. د اسلامي امارت مرستیال ویان د نړیوال ټولنې لخوا د اسلامي امارت پر لوړ پوړو چارواکو پر سفرونو د بندیزونو روان ساتل یوه ظالمانه او ناعادلانه کړنه بولي. په ورته وخت کې اسلامي امارت ټینګار کړی چې د رسمیت لپاره یې ټول شرایط پوره کړي، خو نړیوال ټولنې پر اسلامي امارت بې ځایه بندیزونه لګولي دي. د امریکا او نړیوال ټولنې لخوا د اسلامي امارت پر لوړ پوړو چارواکو لګول سوي بندیزونه ناعادلانه دي او که نړۍ وغواړي له اسلامي امارت سره اړیکې ولري باید ټول بندیزونه لیرې کړي. په ورته وخت کې د چارو شرنونکي وایي تر څو چې اسلامي امارت د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب ورنه کړي، نړۍ به یې نه په رسمیت وپیژني او نه به هم پر دوی لګېدلي بندیزونه لیرې کړي. په داسې حال کې چې د دوحې تړون چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نړیوال ټولنې تر څارنې لاندې د طالبانو امریکا حکومت لخوا لاسلیک شوی یوازینی سند دی چې د افغانانو حقوق او نړیوال قوانین تضمینوي. تر نن ورځې پورې طالبانو د تړون له پلي کولو څخه انکار کړی او په خپل او په قصدي توګه د دوحې تړون چې د تلپاتې سولې او له جګړې وروسته د افغانستان د مشروعیت بنسټ ږدي لپامه غورځوي. بل لور ته د پوهنې وزارت چارواکو ویلي چې د کابل ښار د ښوونځي د دولسم ټولګي نجونې کولی سي چې د چهارشنبې په ورځ اړوند ښوونځي ته ولاړې سي او په یوه ورځ د ټولو مضمونونو ازموینه ورکړي. په دې اړه د چارو شنونکي ډاکټر فهیم جنت چکری وایي اگر ما متعلمین را فارغ میتیم که اونا چیز درس نخوانده باشد در یک روز از داد دقیقه هر مضمون را امتحانش از جمع 14 مضمون است که ای بالاخره ما یک جوان فارغ التحصیل صنف 12 را به جامعه تقدیم میکنیم که نیا از کمترین سواد برخوردار میباشند به خاطر که اونا درس نخواندند که برند امتحان بدن و بالاخره فارغ شوند. د اسلامي امارت د چارواکو پر سفرونو د بندیز معافیت له پای ته رسېدو وروسته د ملګرو ملتونو امنیت شورا تر دې دمه د دغو چارواکو پر سفرونو د بندیز معافیت د غځولو او یا ردولو په اړه د پریکړې په موخه دوې غونډې کړي دي، خو په دواړو غونډو کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړي کومې پایلې ته نه دي رسېدلي.
د ډیورند دواړو غاړو پښتنو ته د تابعیت ورکړل شي. سیاسي شنونکي وایي چې د ډیورند دواړو غاړو ته پښتانه میشتي او دوی ته باید د افغانستان او پاکستان تابعیت ورکړل شي. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي تازه په خپلو څرګندونو کې ویلي چې د ډیورند کرښې دواړو خواوو پرتو پښتنو ته د افغانستان او پاکستان تابعیت ورکړل شي. نوموړي دا هم په خپلو خبرو کې ویلي چې له شپږم ټولګي پورته نجونو ته د نجونو زده کړو ته سرپرست حکومت په کور دننه اجازه ورکړي. د هغه په وینا د پاکستان ناخبره واکمران دی له دې خبرو لاس واخلي چې افغانستان د پاکستان پنځم ولایت جوړول غواړي. افغانان دي باید افغان طبیعت ورکوم شي او افغانستان تاریخ چلري. افغانستان 5000 کلن تاریخ لري. پاکستان خو نه جوړ شوی دی. د پاکستان طبیعت زه فکر نه کوم چې پښتانه به ومني او غوښتنه مو داده چې باید افغان طبیعت ورکوم شي او دا افغانان دي. او هغه ستونزې چې موږ مخکې درلودې شاید په هغو ستونزو په هوارولو کې دا ډېر کومک وکړي. دا افغانان دي دا به تذکره اخلي ځکه چې موږ هلته د ډورن کرښې دعوا کوو. د حبیب الله خان په وخت کې سل کله مخته قرارداد شوی دی. قرارداد پوره شوی دی. درې کله اوس په تېر شوي دي. دا هغه پښتانه دي چې د غازي امان الله خان په وخت کې د حبیب الله خان په وخت کې او د احمدشاه بابا په وخت کې قهرمانۍ کړې. تر هند نه پیره افغان نام لري. دا به افغان وي افغان اوسېږي. دا خبره بر امید موږ رد کوو. د دې خلکو ته باید تذکره ورکړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي اوس هغه وخت را رسیدلی چې د افغانستان او ایران ترمنځ اقتصادي راکړه ورکړه زیاته شي. امیر خان متقی دا څرګندونې پرون ناوخته د ایران د سفیر له مرستیال حسن مرتضوي سره په لیدنه کې کړي دي. د همداراز د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ضیا احمد تکل په ویډیویي پیغام کې ویلي چې په دې لیدنه کې د ایران او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې د اسانتیاوو پر رامنځته کولو هم ټینګار شوی دی. همداراز ایرانی لوري هم ژمنه کړې چې د افغانستان او ایران ترمنځ به د سوداګرۍ د ودې لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. په کابل کې د ایران مرستیال سفیر سید حسن مرتضوي د اسلامي امارت د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره وکتل. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ضیا احمد تکل په ویډیویي پیغام کې ویلي چې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ایران مرستیال سفیر ته وویل هغه وخت راغلی چې له ایران سره اقتصادي راکړه ورکړه زیاته شي او په دې برخه کې د ترانزیت او تجارت په برخو کې اسانتیاوې راوړل شي. نن د بهرنیو چارو له وزیر محترم مولوي امیر خان متقی سره په کابل کې د ایران مرستیال سفیر شاغلی حسین مرتضوي وکتل او په یو شمیر مهمو موضوعاتو یې سره خبرې وکړې. د بهرنیو چارو وزیر وویل وخت رسیدلی چې له ایران سره اقتصادي راکړه ورکړه زیاته شي او غوښتنه یې وکړه چې د تجارت او ترانزیت په برخه کې سهولتونه رامنځته شي. دغه راز متقی صاحب د ژمي پر رسیدو سره له ایران څخه د اړتیا وړ اړینو توکو په وارداتو کې د زیاتوالي یادونه وکړه. ایرانی لوري هم ژمنه کړې چې د افغانستان او ایران ترمنځ به د سوداګرۍ د ودې لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. نوموړی زیاتوي د ایران مرستیال سفیر په افغانستان کې له امنیتي وضعیت خوښي ښودلې او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ ودې لپاره د اسانتیاوو د رامنځته کولو ژمنه شوې. د ایران مرستیال سفیر شاغلی مرتضوي په افغانستان کې له امنیت څخه خوشي وشوده او د ایران افغانستان ترمنځ د تجارت د ودې لپاره د سهولتونو د رامنځته کولو په برخه کې د همکارۍ ژمنې وکړې.
دواړه لوري د سوداګرۍ او ترانزیت د ودې خبرې په داسې حال کې کوي چې وړمه ورځ د رئیس الوزرا اقتصادي معاونیت خبر ورکړی و چې په تیرو اتو میاشتو کې د 112 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات کړي دي. د کونړ د مانوګي ولسوالۍ اوسیدونکو شکایت کړی چې دغه ولسوالۍ ته غځېدلی سړک تر وروستي بریده پورې ویجاړ او خلکو ته یې جدي ستونزې راپیدا کړي دي. دوی ویلي په زړونو یې د دغه سړک د جوړېدو په موخه غږ پورته کړی، خو په وینا یې تر اوسه په دغه برخه کې عملي کار نه دی شوی. ځایي خلکو له اسلامي عمارت نه غوښتنه کړې چې د خلکو د ستونزو حل په موخه دې یاد سړک تر هر څه وړاندې په اساسي ډول ورغوي. همداراز سیمه ایزو مسؤلینو بیا د ولسونو ستونزې منلې او د حل لپاره یې د هلو ځلو ویلي دي. په همدې اړه د ژوندون خبریال میرویس انتظار د کونړ مانوګي ولسوالۍ ته ورغلی او د خلکو ژوند انځور کړی دی. د کونړ ولایت اړور ماړوګي ولسوالۍ چې له مرکزه سید آباد لري له شنو ځنګلونو برخمنه، خو خلک یې له ګڼو ستونزو کړیږي. دغې ولسوالۍ ته غځېدلی سړک چې د کونړ او نورستان مرکزونه سره نښلوي ویجاړ حالت یې ولسونه له جدي ستونزو سره مخ کړي. ځایي خلک نیوکه کوي چې دغه سړک د جوړېدا په موخه یې په ځلو ځلو غږ پورته کړی، خو تر اوسه یې کومه پایله نه ده ورکړې. قومي مخور وایي ډېر مهال د لارې د خرابوالي له امله ناروغان روغتون ته پر لاره خپل ژوند بیلي او باید اوسنی نظام ورته د یادې ستونزې د حل لپاره چټک ګامونه واخلي. دغه خاورې دوړې دا انسانان په چلن کې د تنفس کېږي، دې نه مختلفې بیماریانې په وجود راځي. نو که چیرې دا سړک جوړ شي نو دا هم موږ ته ښه دی، هم د خلکو صحت ته ښه دی او هم ډېر مشکلاتو سره راپکېږي. سړک خو والله ډېر خراب دی، مشکلات یې ډېر زیات پیدا کړي. تقریبا شپږ کاله مې کېږي چې ټیکسي کوم، د دې سړک نه ډېر بېزاره یو. مسؤلینو مې غوښتنه دا ده چې دې ته جدید توجه وکړي د جوړېدو په دغه کې. تاوان هم ډېرې والا وارث ډېر زیات کوو. پر دغه سړک موټر چلوونکي بیا تر نورو ډېرې دغې ستونزې زړه خوراک ته کېنولي او وایي د یو ساعت مزل یې په شپږ او یا اووه ساعتو بدلېږي. دوی دغې سیمې ته د مرکزي حکومت ځانګړی پام غواړي. تکلیف او مرګ او ورس او ټول سړک خراب دی، زموږ ډېر مشکل په حال نشو زموږ دی او ټول ګډوډ دی. زموږ داغه ده چې دا سړک موږ ته جوړ شي او زموږ به ډېر خوشحالي. سړک موږ ته جوړ، سړک ډېر خراب دی زموږ ټول د کونړ سړک ډېر ګډوډ دی، د پیج او نورستان ټول او موټرې پلی نه شي. په دې باندې ښکته پورته کېږي، ډېر زیات مشکل دی خلکو ته. که دا وشي نو ډېره ښه به دی، ولس لپاره به سودګي شي او آرامي به شي. مریضان چې ځي ډېر تکلیف دی، ډېر په مشکل سره څو چې رسېږي شفاخانې د هغه وفات شوی. په ورته مهال د ماړوګي ولسوالۍ ځایي مسؤلین له ژوندون سره د خلکو ستونزې مني او د حل په موخه یې ژمنې کوي. سرک یقیني چې دا ډېر لوی مشکل دی او تاسو خپله باندې راغلی یې دغه سرک باندې چې خراب دی ډېر زیات او د ولسونو دغه غږ مونږ والي صاحب محترم هغې ته رسولی دی. هغې راسره ژمنه هم کړې ده چې و دا به کېږي او زه بر مرکزي حکومت ته هم هغې راته وعده راکړې ده چې هغې ته دا غږ رسومه، خو لا تر اوسه پورې دغه مشکل حل نه دی. ولس سختو ستونزو سره یقیني چې په دې دغه کې مخ دی. عام خلک باور لري که دولت د دغه سړک د جوړېدا کارونه پیل کړي نو نه یوازې دا چې د خلکو شته ستونزې به حل شي، بلکې د رغونې پر مهال به یې ګڼو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. هغه څه چې خلکو سره به اقتصادي پیاوړتیا کې مهم رول ولوبوي. میرویس انتظار، ژوندون راډیو تلویزیون، کونړ ماړوګي ولسوالۍ. په کابل کې د اسلامي امارت د ځانګړو ځواکونو له لورې هغه کس ونیول شو چې د تېرې جمعې په ورځې د پاکستان په سفارت ډزې کړې وې. ذبیح الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دا کس د یو بهرني هیواد تبیا او د داعش ډلې غړی هم دی. همداراز اسلامي امارت وایي چې په تحقیقاتو کې ښودل شوی چې دا برید د داعشیانو او بغاوتګرو له لورې په ګډه تنظیم شوی و. مجاهد وایي د برید تر شا ځینې خارجي شومې کړۍ هم لاس لري او هدف یې د دواړو ورونو هیوادونو ترمنځ د بې باورۍ رامنځته کول و. د دغه برید په اړه نورې څېړنې هم روانې دي. د کور او ښار جوړولو وزارت ټولو پخوانیو د ان ټي ای قراردادي کارکوونکو ته خبر ورکوي چې د خپلو حسابونو د تصفیې په اړه دی
یاد وزارت ته مراجعه وکړي. د کور او ښار جوړول وزارت ټولو ان ټي ای مخکینی قراردادي کارکونکو ته خبر ورکول کیږي چې ژر تر ژره دې د خپلو حسابونو د تصفیې د جنسونو او د اسنادو د تسلیمۍ په موخه د 1444 کال پنځمه میاشتې شلمې نیټې پورې د یاد وزارت اداري ریاست ته مراجعه وکړي او ورکړل شوي امانتونه دې تسلیم کړي. د سرغړونې په صورت کې له قانوني لارو چارو کار اخیستل کیږي او هغه کسان چې له هیواده بهر دي ضمانت کوونکي جلب کیږي چې بیا څوک د شکایت حق هم نه لري. د نابینا افغان لوبغاړي ولی محمد نوري د بریتانیا د لامبو وهلو په سیالۍ کې د سرو زرو مډال ګټلی دی. دغه سیالي چې پرون په انګلستان کې ترسره شوې ولی محمد نوري د اویا لوبغاړو لمنځه لومړی مقام خپل کړی دی. په دې سیالیو کې له بېلابېلو اروپایي هیوادونو څخه اویا تنو نابینایانو لوبغاړو برخه درلوده. ولی محمد نوري 500 متره واټن په 49 ثانیو کې طی کړی او د لوبو اتلولي هم په خپله نوم ثبت کړی ده. نوري تر دې وړاندې هم د بینایانو او نابینایانو د ځغاستې او لامبو وهلو سیالیو کې هم اتلولي ګټلی دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د مخدره موادو پر ضد د مبارزې له جګړو چارواکي سره په کتنه کې په افغانستان کې د مخدره موادو د مخنیوي پر هڅو خبرې کړې دي. په هغه بیان کې چې په کابل کې د ملګرو ملتونو مرستندویا دفتر یا یونما بیګا خپور کو وی شوی چې روزا اتون بایوا د کورنۍ چارو د وزارت د مخدره موادو د مخنیوي له موین عبدالحق اخون سره کتلی او له هغه سره په افغانستان کې د مخدره موادو د کارولو د مخنیوي د روغدو کسانو د علاج لپاره د هڅو او د کوکنارو د کښتونو د منځوړلو په اړه خبرې اترې کړې دي. د بیان له مخې په افغانستان کې د مخدره موادو تولید، قاچاق او تجارت یوه لویه ننګونه ده. کورنیو چارو وزارت خبر ورکوي چې ځواکونه یې په تیره یوه میاشت کې په ننګرهار ولایت کې 138 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولی دي. له یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په نیول شوو کسانو کې 15 تنه یې په قتل، 18 په غلا او پاتې نور په بېلابېلو جرمونو تورن دي. بل لور ته له یاد وزارت څخه په جلا خبر پاڼه کې راغلي چې امنیتي ځواکونو تیره ورځ په کندهار، تخار، هرات، بغلان او کندوز ولایتونو کې 21 تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور نیولی دي. هیوادوال امنیتي ادارو په دغه برخه کې د جدي هڅو غوښتنه کوي. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتو سفارت شاجدافیر له یو شمیر معلولو افغان میرمنو سره خبرې کړې او ویلي دي چې دغه افغان میرمنې له زیاتو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. ګرین ډیګر نن پر خپله رسمي ټویټر پاڼه لیکلي چې اوس مهال په افغانستان کې معلولې میرمنې له پامه ایستل شوي دي. تر دا مهاله په افغانستان کې د معلولو کسانو کره شمېره معلومه نه ده، خو په بشري چارو کې د ملګرو ملتونو د همغږۍ ادارې یا اوچا دوه ورځې وړاندې مخکې وویل چې د اټکل له مخې د افغانستان 15 میلیونه وګړي په معلولیت کې ژوند کوي. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیربایو ته او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو ولایتونو د هوا حالت. له ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې درنو لیدونکو، دا وه د دې مهال خبري ټولګه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا مو په ستر رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.